ګرانو زده کوونکو، مخکې له دې چې زه بل عنوان ته راشم تاسو ته دا ویل غواړم چې تاسو په 18مه صفحه کې چې کوم متن لیکل شوی په هغې کې په پیریودونو کې د عنصرونو شمېر په ګروپونو کې لیکل شوي دي، نو دې ته ضرورت نشته چې تاسو ته نوټ کړم او تشریح هم نه لري. یوازې تاسو دومره زده کړئ چې په څوم پیریود کې څومره عناصر موجود دي. نو زه راځم راسن په دې باندې چې په یو ګروپ کې د عناصرو خواص او ورته خواص په یو ګروپ کې د عناصرو ورته خواص په عین ګروپ کې چیرې څو عناصر ځای پر ځای شوي د هغوی ورته خواص لري. زه به تاسو ته تر ټولو ښه مثال درکړم. ستاسو کتاب کې هم ذکر کړی ده. وایي کاربن چې کله د اکسیجن سره یو ځای کېږي لاسته راځي کاربن ډای اکساید. په همدغه اکسیجن چې ده دغه ګروپ کې یو بل عنصر موجود ده چې هغه سلفر ده. اوس کاربن د سلفر سره یو ځای کېږي لاسته څه راځي کاربن ډای سلفاید په نامه یو مرکب لاسته راځي. نو دا څه ښودونکی شو چې په یو ګروپ کې چې کوم عناصر لاسته راځي هغوی به دا خواص هم لري چې په تعاملونو کې هم خواص ورته والی لکه څنګه چې ما تاسو ته په یو جدول کې در وښودل چې د هغوی به په آخري مدار کې الکترونونه مساوي چې ما د اول هغه کې د هایدروجن لیتیم او نورو ورکړه چې دوی به آخري مدار کې الکترونونه مساوي وي. خو بل خواص هم بل په یو ګروپ کې عناصرو ورته خواص دا دي چې هغوی په تعاملونو کې هغوی په خواص فزیکي یا هم په کیمیاوي نورو خواصو کې هغوی ورته خواص لري ځکه هغوی په یو ګروپ کې ځای پر ځای شوي. نو ما په لومړي کې تاسو ته ذکر کړی چې عناصر پوهانو په دې فکر کې ول چې عناصر موږ نشو کولی چې دانه دانه ولولو. اوس که چیرې تاسو غواړئ د یو ګروپ ټول عناصر پورتني چې ولولئ او د پیریود یعنی تاسو ته ضرورت ده چې تر 20 پورې عناصر ولولئ په دې معنی چې تاسو ټول عناصر په خواص باندې پوهیږئ. نو تاسو ته د کیمیا پوهانو دا کار اسانه کړی ده او تاسو ته دا ښودلی چې په یو عنصر په لوستلو د هغه ګروپ ټول عناصر تاسو خواص نه پېژندلی شئ. لکه زه په اول ګروپ کې دلته د اول ګروپ لومړی عنصر د هایدروجن زه د هایدروجن پېژنم. د هغې نه وروسته هایدروجن لاندې لیتیم دوی ټول چې دي دوی همدا ورته خواص لري تعاملاتو کې په نورو کیمیاوي خواص کې ورته خواص لري. نو دا په یو ګروپ کې د عناصرو ورته خواص. اوس راځو بل عنوان ته ستاسو چې هغه څه شی ده په دې. نو ګرانو زده کوونکو ستاسو په کتاب کې 2 ځایه عنوان راغلی چې د فلزونو او غیر فلزونو ترمنځ توپیر. مخکې له هغې ته چې زه د هغې تر نه وځم هغه ډېر ساده دی. ستاسو کتاب کې یو جدول هم رسم کړی ده کولی شئ هغه ځینه او د دې درس نه وروسته به زه یو تشریح په یو لنډ ډول کوم. خو په دې کې یو مهم درس دا ده په ټاکلي ګروپ کې د عناصرو ورته جوړښت. موږ په ټاکلي ګروپ کې څو شیان ولوستل. موږ په یو ګروپ کې لومړی دا چې د آخري مدار مساوي الکترون لري. بل همدا ویلې چې په کیمیاوي خواصو کې هغوی ورته دي. اوس راځو د عناصرو ورته جوړښت څنګه ده. زه لومړي ګروپ 3 عنصره جوړښت یعنی هغه اتومونه تاسو ته رسموم. په لومړي ګروپ کې چې راځای پر ځای شوي هایدروجن ده ورپسې لیتیم ده ورپسې چې هغه د سودیم ده ورپسې پوتاشیم ده چې هغوی بیا لږ لوی اتومونه دي په رسمولو کې لږ مشکل جوړوي. نو راځو لومړی د هایدروجن اتوم رسمولو لپاره موږ د ده اتومي نمبر څو ده؟ 1 ده. اتومي نمبر 1 ده. راځو د دې اتوم رسموو.